الله وبركاته یو ځل بیا تاسو ټول په خدمت کې موجود یو سروخیل آهنګونه او څنګه تاسو ته پاتې چې کیپټن کامران بھائی می سره موجود ده او اخلاص ته وجه نه چې هغه خپل گیم سره انتهایی زیاده شوق وو او دل لګی سره جنون سره به گیم کولو هغه دی وجه الله تعالی هغه ته یو ریز ورکړه یو نامه ورکړه نو دو سره نن میچ ده د کوهارت زلمی والا شنواز بھائی چیلنج میچ یې خیره نو چیلنج مې مقصد دا نه ده چې یاره موږ خپل کې چې تا داسې چې تستره کښلې هغه دی نه د دغه علاقې خلکو یا د اوورآل پورې کې بیکې والا خلکو په مخونو باندې خندا راوستنه د پاره یو انټرټینمنټ او د ټینشن دور کې یو ټینشن فری ماحول ورکونه د پاره دا میچ کیږي لہذا کیپټن کامران وی شنواز بھائی وی یا بوډاګی وی هغه مو ټول د پاره قابل قدر او احترام دي لہذا دوه لمو صرف او صرف دی وجنه قدر او عزت کوو چې دوه په د ټینشن دور کې مودا خندو کټکو او بهترین انټرټینمنټ ماحول روکي نو رسو تاسو طرف ته تاسو کیپٹن کامران بھائی ٹاس گٹل ہے دا ٹول نہ پہلا بیٹنگ بولنگ نن سر نی دا تو والا کوم ٹیم کو دے وقت لو کوم کوارٹ زلمی والا ٹیم رغلا دا نو دو والا کوم دا باڈی لینگویج تا اگا تو وقت لو نو سب فیصلہ کرے تو والا ٹیم کے اوورال نن بس سوک تا دے پر پرفارمنس کئی کوم پلیئر بنن پرفارمنس کئی تو طرف نہ چابو مین اف دی میچ وی اٹول اٹول بو مین اف دی میچ ویری گڈ کله په کو کو دا یاره سره ته زبردست خبر او کمان به خپل فاست بولینګ سوینګ کوم یو بولینګ اوکلا ا بولینګ کوم بیٹسمن بولینګ بالکل نه کوي عام طور کوم تو والے ویڈیو باندې وکته هغه کته چنجا پیسې دې مزدار کوم بډاګي سره اخو مز بډاګي سره میچ یې زکه اچھا بډاګي نه میچ نه ویلې وایي کې سه یو باندې چونه دی پایو مو زه خپل بیٹسمن یم زه بال کول نشم په دی واجه اچھا بډاګي سره دوړ مطلب آل راونډر دا اچھا کامران بوډاګي کامران بھائی منلای چې بوډاګي څنګه آل راونډر ده نو کامران بھائی د کوارټ ول کوم ټیم راغله دوه پر سه دوه مو ډیر شو کوریا د کوڅه دا کم ټیم کې مچا دور وو پس سرو خیر ول مخ کې سم مستقبل شته دا مطلب دا خو هو د ځکه لوکل یو زبردست ماحول لا کنه مخ کې صحیح را ده تو ول انټرنیشنل ټیم ته تلن غواړي ان شاء الله کوم پلیئر نه دا سه امید ساتي یا چې هغه مومنت چې انټرنیشنل ته ورسې دال تک مو تو سوال انٹرنیشنل کرکٹرونو کې یو ښه رضوان رضوان بھائی مخبلہ باندې چې پلیر باندې راتلا مو دا سوچ کې واچ زبو دوه پلیرانو نه مطالبه کوم یو شاید افریدی نه یو محمد رضوان نه چې دا کامران بھائی چې کوم دا دل لګي سره گیم کوي لګیا دا مته د دوله روشن روخانه مستقبل په کور ده صرف نن نه چې سره خیل ګراوند باندې دن موجود ده سبا مو دا په سیدنی او ان شاء الله کوم ملبرن ګراوندونو دی هغه کې به ګورو ټانک یو ویری مچ شنواز بھائی کامران بھائی خبر دی اور دی سمجھ گئے بس رب تاس نو گٹلا مٹا تم اگو تے کر اچھا نو سرنگ گے اس کامران بھائی کو بیٹنگ کری کنا تو سب اگو تو رپر روی سر او 50 60 پر روی سر دا کوارٹ زل می کوم تو سو ول ٹیم دا لوکل ٹیم دا دا علاقے خلکم پہلا زال گوری و زیم پہلا زال گنا اور یو ویڈیو تو سو ول وائرل شوی دا کوم اج تو سو جیت جشن کتل لگا نا نو اس تو سو ول ٹیم کی کوم دا سے خب بیٹسمنوں